ما ورته ویل ځینې خوبونه رښتیا هم پیښېدای شي. خیر ته یو تعویز راته وکړه چې له خطرې مې خدای پامان کړي. خطیب صاحب وویل څه چې خدای ته منظوره وي هغه په تعویزونو نشي وروسته کېدای. نیک صالحه شا د انسانانو په کار راشه. خدای جل جلاله یادوه د انسان تر ټولو زیاته ویره له مرګ وي. همدغه مرګ په تعویزونو نه ختمیږي. نن ورځ چې تیره شوه ووایه چې دا مې آخري ورځ وه. دغه فکر دې له زړه وباسه چې عمر مې اوږد دی. عمر په دنیا کې بې اعتباره شی دی. کومې حدیثې چې په تا راغلي دا شی ذهن یې په وهم کې نیولی ځکه ویرې اخیستې. خیر زه به یې پوهه کړم. زما د واده درې ورځې ختمې شوې. عیشې ته مې تسلي ورکړه او خپل بارک ته لاړم. د یوې میاشتې نه څو ورځې به راوختې وې چې عیشه د خطیب صاحب په کور راته ناسته وه. زه به کله په اجازه او کله په غلا له بارک ورتلم. د خطیب صاحب په نصیحت او خبرو هم عیشه عادي حالات ته رانغله. ورځ تر ورځې د غډار په زړه پخېده. اخیر هغه ورځ راغله چې حکم راته وشو چې بحري بیړۍ کلکتې ته تلونکې ده او ځان تلو ته تیار کړه. تایشی اجازه هم را کول شوې وه. اوس هغې زه د نیولې وو چې هندوستان ته نه ځو. ما په غوسه او په کراره وپوهوله. خطیب او میرمنې هم پرې خواري وکړه. په ډېر زحمت یې زموږ د درې واړو خبره ومنله خو زړه یې هېڅکله هم تیار نه وو. د تلو په ورځ په ډېر خفګان او مات زړه له خطیب صاحب نه رخصت شوه. عیشې هم زما په شان د هغه لاسونه مچې کړل او ورته یې وویل کیدای شي بیا سره ونه ګورو. په یوه ټرک موټر کې تر ساحله راورسول شو کوم چې ټول له زخمیانو د جاپانیانو سره چې بندیانو له هغو بندیانو ډکو. موږ په بیړۍ کې سپاره شو. د ورځې دریم پارو چې بیړۍ له ساحل څخه جلا شوه د مالیزیا ځنګل شاته پاتې کېده. زه او عیشه د پوځیانو له هجوم څخه پاس لوړ ولاړو. عیشې په مخ کې اوښکې روانې وې. په سپین څادر کې ځان نغښتی و. بیړۍ چې کله له ساحله ښه لږه لرې شوه زموږ نه هم لږ لوړه د بیړۍ په غاړه یو ډنګر وچ کلک پوځي ولاړو. کتل مې چې ځان یې سمندر ته وغورځوه. یو شور جوړ شو. د بیړۍ لامبو وهونکي زر را پیدا شول. د هغې و فکر و چې دا سړی ولوید خو څو کسان وپوهوو چې په خپله یې ور ټوپ کړل. نو لامبو وهونکي کرار او مطمئن شول. له لرې د هغه سړي سر ښکارېده. بیا پسې غیب شو. عیشې ته مې وکتل. ښایسته حسن او الوتې رنګ یې له ډاره سپین تښتېدلی و. همدومره یې راته وویل ښه سکون نه دی. زما په زړه یې بیا بوج راواچوه. خوا ته پوځیانو د هغه کس سمندر ته د ټوپ کولو خبره کوله چې جاپانیانو سره بندي وو. د فرار ډېر کوښښ یې کړی خو بیا نیول شوی و. جاپانیانو داسې عذابونه پرې تیر کړي وو چې د جسم نازکې حصے پرې بیکاره کړې وې. د بند له ازادېدو وروسته ډاکټر ورته ویلي وو چې له دغه طرفه به عمري پلجي. هغه له ژونده مایوسه شوی و او ځان وژنه یې وکړه. د مالیزیا ځنګل نور په تیارو کې ورک شو. اوس یوازې همدغه بحري بیړۍ وه او هر طرف ته اوبه. نور څه نه لیدل کېده. په بیړۍ کې یوازې عیشه ښځه نه وه. د برما او مالیزیا یو څو ښځې هم وې. په دغو کې داسې ښځې هم وې چې له لباس او اندازې نه معمولي نه ښکارېدلې. هغه د بیړۍ په کوټو کې د افسرانو په شان اوسېدې. په دغو کې تقریبا شل ښځې به هسې معمولي قسم وې چې زیاتې د دغو نورو ښځو نوکرانې ښکارېدې. ځینې له پوځیانو سره وې چې شپې به یې پرې رنګینې تېرولې. زما سره هم سفرو پوځیانو ورونو ویل چې هغه عصري ښځې د انګریزانو جاسوسي وې. بیړۍ روانه وه. ورځې همداسې یو په بل پسې تېرېدې. کله چې زه له خپل یونټ سره کلکتې نه راتلم نو دومره ورځې په موږ نه وې وتې. په دومره ورځو کې موږ ساحل لیدلی وو. کله مې چې پوښتنه وکړه راته وویل شول چې جاپانیانو په سمندري لارو کې بارودي سرنګونه وهلي. د انګریزانو څو کښتۍ پرې والوتې ځکه بیړۍ اوس سمندر کې په لرې لار راتاویږي. یو سهار د بیړۍ پاس حصې ته وختم. د سمندر رنګ د نیلي په ځای توره اوښتې وو. همدغه دوه رنګونه وو چې کله مالیزیا ته راتلم لیدلې مې وو. راته معلومه شوه چې د سمندر دغه حصه ځکه توره ښکاري چې ډېر زیات ژور دی. د ژوروالي له وجې توره ښکاري. زموږ بیړۍ په دومره لرې راتاو شوه چې د انډیا د جزیرې خوا ته تېره شو. دلته به د لوستونکو لپاره ووایم د انګریزانو په وخت کې به چې کوم سړی په عمري بند محکوم شو
نو خلکو به ویل چې پلانه تورو او بو ته ویوړه. دغه بندیان به دغه د انډیا جزیرې ته راوړل. د انډیان یو خلاص محبسو چې څلور طرف ته تریتوري اوبه دي او ورسره وړې جزیرې دي. زاوی شپاس ولاړو تور سمندر ته مو کتل. ناڅاپه یې شی زما مړون ونیو و مې لیدله چې له ویرې ټوله رپیږي. ویل یې نه نه نه، داسې نه شي کېدی. ورته مې ویل څه شی نه شي کېدی؟ ویل یې همدغه سمندر مې په خوب کې لیدلی و. نه مې درته ویل چې ته مزه، دلته به اوسو. ښه بیا هغه وهم نه مهدي وهم نه دی. راځه لاندې لاړ شو، خدای یاد کړو. دغه تور سمندر به موخکې تلو ته پرې نږدي. زما پایشې زړه هم خوږېده او غوسه هم راتله. د هغې معصومې څیرې ته به مې چې وکتل، یو ویریدلی ماشوم به را یادېده. ما تسلي ورکړه او لاندې حصې ته مې بوتله. ناڅاپه فکر راولویده چې په سمندر کې بارودي سرنګونه دي. که بیړۍ په کوم سورنګ ور برابره شوه نو بشکېدل مو ناممکن دي. زه هم رښتیا ویرې واخیستم. دواړو اودسونه وکړل او هغه د قرآن تلاوت ته کېناسته. څه شېبه وروسته بیا د بیړۍ سر ته وختو. اوس نو سمندر ښه پسې تور اوښتی و او د عیشې ویره لا پسې زیاته شوه. زما تسلۍ هم کار نه کوه. په دویمه ورځ بیړۍ د تورو اوبو څخه ووته او د سمندر رنگ ډیر زړه راښکونکی شو. عیشې ته مې وویل لکه چې خدای جل جلاله ستا دعاوې قبولې کړې. خوب کې چې د کوم سمندر لیدلی و له هغې په خیر راووتو. عجیبه یې وویل، زما نیم خوب رښتیا وخت، مخ ته معلومه نه ده چې څه پیښیږي. دغه ډاره ورختایې د عیشې په طبیعت کې نه وه. د هغې دماغ او جرأت هم د ستایلو وړو. زه یې څنګه له مرګه بچ کړم، څنګه یې د خطیب کور ته ورسولم؟ له دغو ټولو تاسو اندازه لګولی شئ چې څومره عقلمند او د جرأت خاونده ده. کله به مې چې هغه په ویره ورختایې کې ولیده، زه به هم وېرېدم. بیړۍ چې کله د کلکتې ساحل سره ولګېده، په موږ یوه میاشته وختې وه. موږ یې یو ریسټ کیمپ ته یې ولیږلو. درې څلور ورځې وروسته زه و عیشه او د توپخانې نور کسان چې په مالیزیا کې بندیان و انباله چوڼۍ ته ولیږلو. هلته زما د عیشې لپاره کوم ځای نه و. د خپلې علاقې یو حولدار مې هلته اوسېده. عیشه مې هلته کېنوله. زما لپاره اوس دوه ستونزې وې. یوه دا چې عیشه ډېره ښایسته وه او بل له مالیزیا څخه مې راوستلې وه. زما پوځي ورونو په عیبجن نظر ورته کتل. او بله ستونزه دغه داستان و چې په وار وار مې باید هر افسر ته کړی وې، کوم مې چې تا ته واوروه. هلته را معلومه شوه چې زما کورنۍ ته یې د نادرکۍ خبر ورکړی و، یا شاید وژل شوی یم. د دولت له اطلاع ځکه زه مړ ښودل شوی وم چې زموږ د توپخانې یو کس هم ژوندی نه و پاتې شوی. ما خپلې کورنۍ ته خط ولیږه چې زه ژوندی یم او در روان یم. دغه مې ورسره ونه لیکله چې ورسره واده مې هم کړی او ښځه میرمن مې هم درولم. دولس دیارلس ورځې وروسته ماته د جنگ د وخت معاش او دوه میاشتې رخصت راکړل شو. عیشه مې ځان سره کړه او د ریل ګاډي په واسطه خپل کلي ته ورسېدو. زه د خپل پلار مور او خویندو لپاره مړ وم. صیب لږ تصور کې راوله چې زه یې ژوندی ولیدم. نو د هغې اوبه څه حالو؟ مور مې له ډېرې خوشحالۍ په ژړا ځان ستړی کړ. همداسې په غېږ کې کلک نیولی وم. ټول کلی زموږ په کور کې راجمع و. زما عزیزان چې څومره ماته خوشحاله و، هغومره عیشې ته حیران و. کله مې چې هغې ورته وویل چې دا مې میرمن ده، نو په ټولو سر وګرځېد. په کلیواله ټولنه کې دا ډېر عجیبه وي چې یو غیر ملکي ښځه دې چا په نکاح اخیستی وي. دلته خو هم هماغه رواج شته. له خپل کلي کور څخه د باندې واده کول جرم ښودل کېږي. خپلې کورنۍ ته مې وویل چې څنګه دغې جلۍ زه د مرګ له کومې وساتلم، او که دا نه وی نو زه به په ځنګل کې مړه وی یا به جاپانیانو ته په لاس ورتلم. دغه داستان مې چې مور واورېده، نو هماغسې په لیونتوب څنګه یې چې زمانه غېږ تاو کړې وه، عیشه یې په غېږ کې ونیوله. خپل خپلوانو خو زه و عیشه قبول کړو، مګر د کلي رد عمل بیلو. هغې یو ژور تفصیلات غوښتل. مختصره دا چې د کلي خلکو په ما و عیشې پسې پروپاګند شروع کړ. د جنگ په دوران کې د پنجاب د هر کلی څخه ډېرو ځوانانو په پوځ کې ځانونه ورک کړي وو. په دغو کې ځینې برما ته هم تللي وو. زموږ د کلی هم څو ځوانان تللي وو او هغه ځایونه یې لیدلي وو چې د عیشې له ښایست څخه به ورته کینه ورتله. په کلي کې داسې اوازې د کلیوالو تر غوږونو وررسولې وې چې په برما او مالیزیا کې جنکۍ د پوځ د تفریح لپاره استعمالېدلې او عیشه هم یو له هغو څخه ده. دغسې جنکیو به په زاریو هر چا ته ویل
چې وعده را سره وکړي. ما وایشه د ټولو نه زیات زما د کوژده کړي کورنۍ بدنام کړو، بس داسې وښایې چې زه د مالیزیا د خطرناک ځنګل څخه راووتم، خو له هغې زیات خطرناک ځنګل مې په خپل کلي کې ولیده. له یو ځنګل څخه راووتم او په بل واوښتم، په داسې ځنګل کې چې د مالیزیا غوندې د دایا کوابیان غوندې وحشي خلکو نه زیات خطرناک او بېرحمه خلک اوسېدل. عایشه د کلي ښځو او جنکیو لپاره یوه تماشه جوړه وه، لیکن بیا هم هغه په دغه حالات کې خوشحاله وه. اوس زما د داستان سر را یاد کړه. ما وویل چې په کلي کې مې کوژده وشوه او بیا لاړم. زه مالیزیا ته ولېږل شوم. مخکې له تلو نه زما خور زما کوژده کړې ته ویلي وو چې مهدي به د دریو کلو نه مخکې رانه شي. هغې ورته ویلي چې هغه په ما ټول عمر انتظار هم وکړي، له بل چا سره به واده ونه کړم. زه بیا مالیزیا ته لاړم. هلته مې چې کله عایشه ولیدله نو دغه کوژده کړې به مې کله کله رایادېده، خو دغه سوچ به بېغمه کړم چې کورنۍ ته به مې د مرګ احوال رسېدلی وي او هغه به هرو مرو بل ته واده کوي. په کلیواله ټولنه کې څوک د جلۍ خولې ته نه ګوري، مګر کله چې زه 4 کاله وروسته هم کلي ته راغلم نو راته معلومه شوه چې خپلې کوژده کړې مې واده پوره کړې او راته ناسته ده. هغه خپلې کورنۍ او ټول کلي لیونۍ بللی وه. ما ته خپلې کورنۍ او دوستان ویل چې زما د بېدرکۍ یا شاید د مړي خبر راغی، نو زما په کور یې د ویر ماتم جوړ کړی و. زما کوژده کړې هم ویر کوه چې مور او پلار یې له دغه کار څخه منع کوله او آن لا وهلې هم وه، لیکن بیا یې هم زما ماتم داسې کوه لکه زه چې د هغې خاوند یم او دا رانه کونډه پاتې وي. زما د ماتم ورځې چې ختمې شوې نو هغې ته څه خلک د غوښتلو لپاره راغلي وو. د جلۍ مور او پلار ځای خوښ شوی و او جلۍ یې فر کړې وه، خو جلۍ له واده کولو انکار کړی و. پلار یې په وهلو آن تر بې هوښۍ رسولې وه، خو بیا یې هم انکار کړی و. په دغو ورځو کې به زموږ کور ته راتله او زما له مور سره به یو ځای ژړل او ویر به یې کوه. مور او پلار یې خبره ورته پخه کړې وه، خو دوی هم ورته ویلي وو چې زه د هغې انتظار کوم. کله چې ورته ویل شوي وو مهدي وژل شوی، نو دوی ورته ویلي وو چې نه، مهدي ژوندی دی. زما زړه وایي چې مهدي ژوندی دی. هغې دغه زړور حرکت هم کړی و. مور او پلار یې چې کوم هلک ته ورکړې وه، یوه ورځ یې په پټیو کې رایسار کړی و. ورته ویلي وو چې زه به تا هیڅکله له زړه نه قبول نه کړم، او که په زور هم در واده شم نو ټول عمر به دې رانه روغ تیر نه شي. نه پوهیږم چې نتیجه یې کوم ځای ته رسیږي. هلک خپل مور او پلار ته ویلي وو چې زه داسې بې حیا جلۍ سره واده کول نه غواړم. دغه رشته یې ماته شوه. د جلۍ ژبه یو څه خلاصه شوه. هغه فطرتاً زړور هم وه. هغه به چې کوم کار ته لاړه همدا خبره به یې کوله چې زما کوژده کړې خو مهدي دی، هغه ژوندی دی، هغه به ضرور راځي او ما به په سره ډولۍ کې وړي. مور او پلار مې ویل چې تاویزونه او دم درود یې ورته کړی وو، خو کوم اثر یې نه و راوتلی. پیرانو او ملایانو ته یې بولې وه. خطونه یې ترې تاو کړي وو. له هغه خطونو به په خپل سر راووته. په زړه یې چې کوم اور لګېدلی هغه چا ورمړ نه کړ. اخیر جلۍ ته د لیونۍ خطاب وشو. په لیونۍ مشهوره شوه. کوم خلک به چې د غوښتلو لپاره ورته راتلل ترې توبه ګار شول. کله چې دا خبرې ما ته معلومې شوې سخت خپه شوم. زه خو بېغمه وم. ما ویل چې زه خپل وطن ته ځم، نو دا به د دوو ماشومانو مور وي. اوس مې د دې له خاطر عایشه نه شوه پرېښودلی. د کلي ټولې ښځې لیدو ته راغلې، خو دا رانغله. البته زما په غیرحاضرۍ کې به زموږ کره راتله. زما مور او خویندو به ویل د دغې جلۍ په دماغو به ضرور اثرو، خو لیونۍ هېڅکله نه ده. د عقلمندۍ خبرې کوي. په کلي کې مې ومه کاتمه ورځ وه. د پټو په طرف لاړم. ناڅاپي مې مخې ته هماغه د تره لور کوژده کړې راغله. هیڅ نه پوهېدم چې څه خبرې ورسره وکړم. تر ډېره خو شرمېدم هم. کیدای شي زما سره د لیدلو لپاره یې زه څارلی هم وم. په یوه ترخه مسکا یې ده وویل، ما ویلي نه وو چې زه به د ټول عمر انتظار وکړم او تا هغه راوسته. هغه ښایسته ده، ته یې په جسم مین شوی، یوازې څیرې ته دې وکتل، خو زما زړه هم وګوره. ورته بې ځوابه وم. څه چې کېدل هغه وشو. اوس خو یې پرېښودی هم نه شم. هغه له ډېره لرې ځایه راسره راغلی. په غوسه یې ویل، هماغسې به بیرته ځي. هو، څنګه چې راغلې ده هماغسې په ډېر خونخوار نظر یې راته کتل. یو سوړه سویله یې وکړه او لاړه.
زما د زړه سکون ورکو دغه احساس زورولم چې له دغې جلۍ سره مې ظلم کړی بی ځایه مې وکړوله. عایشه د کلي جنکیو ښځو سره بلده شوې وه، څه پنجابي الفاظ یې هم زده کړي وو. د کلي په شلمه ورځ عایشې راته وویل چې ستا هغه د تره لور هم مې هم ولیده، د ښایستاینه یې وکړه، ویل یې چې سلام مې ورته وکړ، ځواب یې رانه کړ، نه یې خبرې راسره وکړې. ورته مې وویل هغه له تا سره ځکه خبرې نه کوي چې زما لپاره یې انتظار کړی او بې واده پاتې شوه. هغه چې وپوهېده خبره داسې ده، نو ویې ویل د هغې سترګې ډېرې ژورې اوښتې وې، خو ماته ترې ډار وشو، هغه هغه تور سمندر ته ورته وې. زه ورته په خندا شوم. یوه ورځ درې جنکۍ و عایشه د باندې یو باغ ته په چکر بوتله. دا باغ لرې په پټیو کې او په باغ کې لوی کوهې هم و چې اوس شاړ پروت دی. جنکۍ و دغه باغ ته عایشه روانه کړه. کوم دوه دوه نیمې ګنټې وروسته عایشه سره د هغه جنکۍ په داسې حال کې کور ته راننوته چې د عایشې مخ سور اوښتې و، سترګې له څیرې څخه زیاتې سرې وې، همداسې خوا ګرځوله. کومو جنکیو چې بولې وه هغې وارخطاوې. هغې ویل چې موږ هلته په ځمکه راغورځېدلي زردالانو خوړل، د عایشې لکه چې له هغې سره طبیعت خراب شو. موږ زر راوګرځېدو، په لار کې خوا وګرځېده او ویل یې چې سینه او خېټه مې سوځي. عایشه په کټ کې څملاسته لټ په لټه اوښته. ډېر مې ورته وویل چې څه در باندې شوي، خو غږ یې نه شو کولی. په سینه او خېټه یې زر زر لاس وهه. روغتون کوم یو میل لري و، په کټ کې مو راواچوله او د روغتون په طرف په منډه شو. دا یو دولتي روغتون و چې یو هندو ډاکټر پکې موجود و. ډاکټر عایشه ولیده، نبض یې وکت، په زړه یې ورته لاس کېښود، په بېغمه زړه یې ویل مړه ده. په ما سر وګرځېده او له دې سره د هغې خوب او تور سمندر رایاد شو. ډاکټر له دغه یادونو راوویستم، ویل دې ته زهر ورکړل شوي. زمانه په زوره چغه ووته، زهر؟ ډاکټر وویل جسد یې دلته پرېږدئ، تاسو د باندې کینئ، زه پولیسو ته خبر ورکوم چې پوست مارتم به هم کیږي. ډاکټر ته مې وویل پولیس به زه راخبر کړم. زه د پولیسو مرکز ته لاړم. بیرته چې د پولیسو مشر سره راغلم، د عایشې رنګ تک تور لکه د هغه تور سمندر غوندې اوښتی و او له خولې څخه یې زګونه هم داسې راوتل. ډاکټر وویل ډېر تیز زهر ورکړل شوي. د پولیسو مشر زما بیان اخیستل شروع کړه. د پولیسو مشر له روغتون څخه وباسلم، د باندې په یوه چوکۍ کینولم. له ما سره چې کوم درې کلیوال راغلي و، عایشه یې راسره راوړې وه. د هغې سره زما په ځای یو ملازم کټ نیولی و او د مردخانې په طرف یې روان کړی و. مردخانه چیرته چې پوست مارتم کېده، د دغه روغتون څخه نیم میل لرې په یوه ویجاړ ځای کې وه. ما ته معلومه وه چې پوست مارتم څه ته وایي. د جسد د سر کوپړه یې لرې کوي، دماغ یې ګوري، خېټه یې څیرې کوي، زړه، ځیګر، معده، دننه ټولې حصې ګوري. پوست مارتم یعنې څیرل، داسې څیرل چې یو بېرحمه ځناور هم داسې څیرل نه کوي. اگر که زه د پولیسو مشر سره مخ ته نه وای ناست، نو په یوه منډه به مې له ډاکټر نه د عایشې مړی اخیستلی وی. ورته ویلی به مې وی چې ستا یقین دی چې زهر ورکړل شوي، نو څیرلو ته یې حاجت نشته. ما هغه د سمندر نه خوا د ځنګل د وحشي ځناور او جاپانیانو نه روغه راوستلی وه، او چې زه د ځناورو له خوا څیرې شوم، نو هغې ما ته نوی ژوند راکړ. د هغې جسد ما ته راکړه چې زه ژوندی ورسره ښخ شم. موږ دواړه په مالیزیا کې په یوه کنده کې د پنه پاتې شوي وو. د عایشې کټ زما له نظره پناه شو، زه مجبور ناست وم. ډاکټر هم له شا پسې روان شو، ورسره یو نرس هم و. زه اوس د هغه وخت حالات نشم بیانولی چې زما حالات څنګه و. د غم چې کوم حدود وي، له هغې څخه ډېر لرې وتلی وم. د غم نه مې زیاته غوسه هم وه. د انتقام اور لا پسې اخیستی وم. په همدغه وخت کې مې ذهن دې سوچ ته تیار نه و چې معلومه کړم چې عایشې ته زهر چا ورکړي. په زړه کې مې دغه اور بلو. ما ویل چې راته معلومه شي چې چا زهر ورکړي، همدغسې به یې څیرم لکه څنګه چې عایشه وڅیرل شوه. دې ته مې هېڅ فکر نه و چې په ژړا ژړا مې سلګۍ شروع وې لږه حوصله وکړه. پوځي سړی ځوان د یوې ښځې له شا دې دغه حالات شو. د پولیس مشر په دغه خبرو ایله په هوک شوم. ستا غوندې ځوان لپاره جنکۍ کمې نه دي، دلته ما ته وګوره. ځان مې لږ په واک کړ. پولیس مشر هندو و، نوم یې چې رایادوم ګوپال داسي و. د مضبوط اوږده قد خاوند و. د هندوانو غوندې زده و کینه پکې نه وه.
لوی لوی بریتونه یې پریښي و. له روب څخه ډکه څیره یې درلوده. دغه پولیس مې په اول ځل لیده. په هغې کې د پولیس روب و، خو کله یې چې خبرې شروع کړې نو عقلمند او هوښیار معلومېده. هغه چې کله ما ته وویل حوصله وکړه نو ایله یې په هوښ راوستم، او احساس راته وشو چې د ماشومانو په شان ژاړم او رایاده یې کړل چې زه یو پوځي ځوان یم او د بیان لپاره ورته ناست یم. زه د حقیقت دنیا ته راغلم، لیکن زړه مې نیولی و. په ستوني کې مې یو شی کلک نښتې و. په دغه کیفیت هیڅ نه شوم بر کېدای. ژړا راتله. پولیس مشر وویل په کلي کې د شک په چا دی، ستا ښځې ته زهر چا ورکړي؟ په حوصله او صبر ځواب راکړه. همدغه یوازینۍ لار پاتې ده چې له قاتل څخه وار واخلي. زه به هغه ته عمري بند نه رسا، به یې په دار وزړوم. زه څه نه شم ویلی چې زهر چا ورکړي. هغه د کلي له جنکیو سره یو باغ ته لاړه چې بیرته راغله، خوا یې ګرځېده او خېټې او سینې یې سوی کوه. دومره په تکلیف کې وه چې هیڅ خبره یې نشوه کولی. په ګیډه یې د دوو میاشتو حملو. ما فکر کوو کیدای شي له جنکو سره یې څه شوخي کړې وي او د حمل تکلیف ورته پیدا وي. زما فکر یوازې همدومره ورسېده چې خوا یې ګرځېده. چې خوا ګرځېده خو له حمل څخه رامنځته کېږي. هماغه و چې په کټ کې مو راواچوله او روغتون ته مو راورسوله. کیدای شي په لار کې سا ورکړې وي. کله چې ډاکټر وکتله نو ویې ویل مړه ده، او هغه هم له زهرو. پولیس مشر وویل هغه جنکۍ و څه ویل؟ یې څنګه دغه تکلیف ورته پیدا شو؟ ورته مې وویل هغې یو باغ ته بولې وه. دا د سبزۍ باغ و چې یو څو ونې د الوچې او زردالو هم پکې وې. جنکو ویل موږ ټولو زردالو خوړل چې زما د میرمن په ګیډه درد شروع شو. لږ وروسته یې خوا وګرځېده، بیا یې ټول بدن او سینې سوی پسې شروع کړ. جنکۍ کور ته راوسته، په راتګ کې حالات بیخي پسې خراب شوی و. تر دې چې آن په ژبه یې څه ویلی نه شول. د څیرې او سترګو رنګ یې سور واوښت. تا خو جسد ولیده چې څنګه اوس توره اوښتې و؟ پولیس مشر وویل هو، زګونه یې له خولې راوتل. د زګ او څیرې رنګ بدلیدل د زهرو نشانې دي. د هغې قدرتي رنګ څنګه و؟ ورته مې وویل سپین او سور. د شک په لپس ټکنی شو او په سوچ کې شوم چې په چا ګوته کېږدم. ما ته معلومه نه وه چې له ما به داسې سوال کېږي. د ټولو مخکې مې ذهن ته د خپلې ترلور نوم راغی، زینب. له دې سره رایاد شول چې څو ورځې مخکې راته ویلي و چې ما ستا انتظار وکړ او تا له ځان سره اشاره وسته. ما ورته وویل چې څنګه وکړم؟ هغه خو اوس پرې خدای هم نشم. له ډېره لرې وطنه راسره راغلې. نو هغې وویل بیرته به ډېره لرې ځي. خپله شونډه مې په غاښونو کلکه کړه او په ذهن کې به لا سوالونه راولاړ شول. آیا زینب عایشې ته زهر ورکړي؟ هغې چیرته سره ولیدل؟ آیا عایشې د هغې له لاسه څه خوړلي؟ زینب هم له هغې سره باغ ته تللې وه، هلته یې عایشې ته څه ورکړي؟ هیڅ نه پوهېدم. ما وویل نه نه نه، عایشه د هغې کور ته نه وه تللې، او کله چې مونږ کلي ته راغلي و هغه مونږ کره نه وه راغلې. د زینب سره مې د هغې مور ذهن ته راغله. په هغې شک کېدای شو. هغه ډېره چالاکه او مکاره ښځه وه. د هغې په زړه کې زما لپاره قهر پروت و. څنګه چې په زینب ګران وم، هماغسې د هغې په مور هم ګران وم. د کوژدې وروسته یوه ورځ په کور کې کینولم او دا ټینګار یې راباندې کوه چې وعده وکړم. تر دې لا هم وویل لور مې درباندې مړه کېږي، او چې نور څوک ستا نوم د هغې له مخې واخلي د هغې د څیرې رنګ واوړي. د داستان په سر کې مې درته وویل چې نه له ما سره د واده روپۍ وې او نه مې له پلار سره چې واده مې پرې کړی وې. ورته مې وویل درې کاله وروسته به یې له واده وکړم. کله چې زما د مرګ احوال هم ورته رسېدلی و، بیا هم راته ناسته وه. اگر که ما عایشه نه وی راوستلی نو له هغې سره مې واده کولی شو. کله چې ما له مالیزیا څخه عایشه راوسته نو زینب او مور ته یې د زړه درد ورسید. د پولیس مشر مخ ته ناست وم. سوچ مې کوه چې د زینب مور به دا سوچ کړی وي چې عایشه ورخوندې کړم. نو کیدای شي مهدي له زینب سره واده وکړي. یوه خبره دا ده چې زموږ په سیمه کې د قتل قضیې ته دومره چا اهمیت نه ورکوه. اوس هم دا کیسې روانې دي. یو دښمن بل ته زهر ورکوي. دا سلسله به همداسې روانه وي. د زینب په مور مې شک راته، خو زه په بل زنځیر تړلی وم. زموږ په سیمه کې چې به په کورني جنجال کې کوم قتل وشو، هغه هم د یوې ښځې له خوا به و. نو د ټول کلي خلکو به خولو ته قلپ واچوه. ښځه به که ځوانه وه او که زړه وه، چا به یې په خلاف شاهدي نه ورکوله. ښځه د ټول کلي عزت او د ابرو په سترګه ورته قتل کېده. چا دا نه شو برداشت کولی چې د کلي ښځه یا جلۍ دې په تاڼه یا په محکمه کې ودرېږي او پوښتنې دې ترې وشي.
ایواز هغه خزی د بخلو حق نه درلوده چې خپل یار سره به په شریک خپل میړه واژه یا به د خپل یار لپاره هغه ته زهر ورکړل. ما ته د زینب محبت او لیوانتوب را یادېده. هغه زما لپاره ټوله ځواني قرباني کړې وه. هغه ښایسته وه، د غوښتنې لپاره هر چا غوښتله. ډیرو د جایداد لالچ هم ورکړی و، خو بیا هم زما په تمه ناسته وه. هغه د اخلاقو له طرفه هم ښه وه، عقلمنده وه، خو د زړه له طرفه مجبوره وه. هغې ټوله زندګي ختمه کړه او بدنامي په سر واخیسته. دا زما لپاره سخت امتحان و چې پولیس مشر ته ووایم چې د خپلې تره لور او د هغې په مور مې شک دی. هغه زه له دغه لوی سوچ څخه راوباسلم. ویل یې ښه سوچ پرې وکړه، ټوله ورځ سوچ پرې وکړه او ما ته هغه سړی یا ښځه وښایه چې ستا میرمن ته یې زهر ورکړي. نور ته ترې خلاصې، د قاتل نیول او پیدا کول زما کار دی. ورته مې وویل صاحب، ما ته یقین نه کیږي چې زما میرمن ته دې چا زهر ورکړی وي، زما په چا شک نه راځي. پولیس مشر وویل ډاکټر تر ما و تا ښه پوهیږي او له تا څخه بیا زه ښه پوهیږم، په دې کې کوم شک نشته چې زهر دې نه بي ورکړل شوي. ما په زهرو مړه خلک ډیر لیدلی. ما ورته وویل کیدای شي ماریا لړم خوړلی وي. هغه وویل که داسې وي نو هغو جنکیو به ضرور ویل چې ماریا لړم وخوړه. زه ستا کلي ته ځم، له هغو ټولو جنکیو به تحقیق کوم. په زړه کې مې همدا فیصله وکړه چې د زینب او د مور نوم یې باید وانخلم. د خپل تره د عزت خبره مې هم وه. هغه ډیر عجز او د اخلاقو خاوند، دغسې مصیبت مې نه غوښت چې ورته راولاړې کړم. ورته مې ویل د ډاکټر تر ریپورټ پورې صبر وکړه، کیدای شي هغه ووایي چې ماریا بل څه خوړلی وي. هغه ویل د پوسټ مارټم ریپورټ ماښام ته راځي، زه وخت ضایع کول نه غواړم. څومره چې په ځان ریپورټ را رسیږي تر هغې زه ټول شکمن کسان راټولولی شم. سم ریپورټ خو به درې څلور ورځې وروسته راځي. د جسد معده او ځیګر به کوم سل میله لرې لیدل کیږي. له هغه ځایه چې ځواب راځي نو درې څلور ورځې پکې تیریږي او بیا به معلومیږي چې کوم قسم زهر ورکړل شوي. په دغو خبرو مې په سر چکر راغی. دا ایشې د جسم ټوکړې به ترې باسي. د هغې ښایسته او معصومه څیره مې سترګو ته ودرېدله. له ځانه مې پوښتنه کوله چې دا ایشې ځیګر به اوس ډاکټر دوه ځایه کوي. هغه به اوس هغه ځیګر راوباسي چې زما له محبت څخه ډک دی. پولیس مشر ته مې په ژړا وویل، ما ډاکټر ته ورپرېږده چې ورته ووایم چې هغې ته زهر ورکړل شوي. په هغې نور ظلم مه کوئ، د هغې ځیګر مه باسئ، زما ځیګر وباسه. پولیس مشر زما په اوږه لاس کې خود په کرار کرار یې ټپولم. ویل یې څه چې کېدل هغه وشول، اوس د ځوانانو غوندې حقیقت قبول کړه، په هوښ کې اوسه. ما ته دا ووایه چې ستا د میرمن څیره د یوې پنجابۍ نه وه. ورته مې وویل هغه د مالیزیا اوسیدونکې وه، له ځانه سره مې راوستلې وه. واده مې هم هملته ورسره کړی. بیا مې دا ایشې کیسه ورته وکړه چې څنګه مې پیدا کړه او د جنګ وخت څنګه راباندې تیر شو. هغې حیران زما خولې ته کتل، په څیره یې نرۍ مسکا پرته وه. کله چې هغه وپوهېده نو ویې ویل، مخکینۍ ښځې ته دې طلاق ورکړې؟ ورته مې وویل نه، ما واده نه دی کړی خو کوژده مې کړې. زه پوهېدم چې پولیس مشر د دښمن معلومولو کوښښ کوي. بیا مې وویل نه، کوژده مې هم نه وه شوې، خو د یو چا له مور سره مې واده کړې وه. واده به دې لور سره کوم. ویل یې له کومې جلۍ سره؟ ویې ویل له کومې جلۍ سره، خو دې کوم تار نه لاره؟ ما ځواب ورنه کړ نه.